لا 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 و هغه زمانه مونیکا درې ورځې لپاره مې لري نوم کړی که ان شاء الله اوس په الته روزه لاندې پاتې کېږي نه نه نوم مری پینې دي کنه ما به ورته ویلی په خپل کنه سبا دې ورته تبلیغیانو ته چې زه در سره بیا لاړ شم خیر ها بیا بیا تل نشته اوس په لار شي الته به روزه لاندېږي نه پلونه بم کې او ذکر بم کې روزه پاغیم لاندې لاندېږي ها خدا دې ورته مزه سزا ور شزا یا الله دې هونه پیږي تی په حواله ورکه خدای پاک ته ولا په حواله السلام عليكم يا رتالي ها لا روان دي ها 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 بس ها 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 منګ او تاسو الله پاک متربنان پیدا کړو او دا عظیمه کلمې را چې لا اله الا الله محمد رسول الله پدې کریمه کې موږ الله پاک دا وعده چې الله تاسو مونږ مړو او درې بیره پتره کوو چې دګې تیرو دا به مونږ کې څنګه دي او دا به ټول به مونږ کې څنګه دي دا غواړي مهنت دي مهنت کې چې جمعه کې ته خبره شروع ده ما هم خبره کیږي کومون دم نه کړي نو به مونږ هم سره کې او کو مونږ نه کوی مونږ سره نه پاره غاش کې لاشه دا پاک ولا په یو قدم یو نیکی درکې څنګه په خاله لا به شه مونږ سره کومه هم براشه ما هم براشه ان شاء الله واده را چې راشه به دوه درې منټه کې نه خرو کې ټیک ده واده سره راشه سلام علیکم او کندر دې اره کندر به ورشو شیرو دارا تو چې پکم دی خلل بچی کی خانه خو دې ما نه پیژنې زمان ما مرچکی دی مرچکی د خو ټول عمر را دې کورونه وران کړی دی پر دې مین دی جوړولې دی او خبرې د دې پاسه 15 لک روپې نه اندي خو دې له بنن پر سر کې روشندان کوم روشندان وین په دې کور کې نه مو دا خپل کور ونه ما غم کوا ټول ما کې سل کورونه وران کړی کنه یو خپل بابا نه کی خو پری دوی دا سينه راځل دا بابا کور ونه غم کوا غم کوا تور ما کې الله الله پښولې کې بخير واچې الله يا الله حيا پرته به وساتي يا الله دا ما سره چلو کو يا الله پړو په دغه غلا کړه را يا الله عمر چې خان را پزرا غري دي پنځله ګور په دې نه را پزرا غري يا الله تړي غريب غيرتي بادشاہ يا الله يو په مه باپ کې يو په رب باپ کې يا الله دبا دې زړه ته ګور يا رب رب زبر کې روزه را يا الله پتوړو د سترته توبو په سم یا الله باب باب کی یا الله باب باب کی پاک پروردگار اې دا بنا چې دې رکھو یا الله اې دا بغلا رکھو یا الله یا الله یا الله ته مې باب کی یا الله په سچ نه توبو په سم یا الله پرده کو ساتي یا الله پرده مو ساتي ورته چې ته مو مو یو دوره کته نه پلو کو یا الله ته مې باب کی یا الله باب کی Thank you.
لا لا تا خورا پس تبلیغیان کورتا رو لیگل سڑیا خدای چود با تبلیغیان کلی زیارا ما پسی با مرگرم کورتا رو غیری یو خدا سوار که سو میٹر ویزار شم کچار تا لیا لنیو بودر اگر بودر اگر بودر اگر زبادا تاوس چالو خیم چات کڑے رتو سچے میں کرے دینو سچے میں کرے غلا کرے غلا غلا پخلے کو میں غلا کڑی داسو دا داس زمانی دیرم نی رچلی کی سلی ہا چون کم یو نیسو کنا نا غدا جمعت مولے روز پد پتا پیکم خو صبرو کا خیر خان یم زرا دی نیم خبرو روز پد خبر شی من چی کہ دری بوزو چ کم یو نیسو کنا غو دی بی گنم زت نیم خبر تا بو جو پما تاس میرے گرور خبر کی کرا خوش پر خبر کا تا پسر مانی 15 لاکھ روپے انعام حکومت 15 لاکھ روپے ہاں مکیشا زرا مکیشا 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 یار مرچ کی غلط زما بوگ دی باندې باور ونی نه کوي نور خبر ما پتا نه کوي که زرا دی بیک نه خبر ما دې سو ما اے تا چوکه کی یو سون دالوی تا په خپل غلا په ما ثابت کی خوش پر خدای ته دې خبر ما خبر شي مکیشا يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا الله أبيك شو يا الله يا الله ده هما بدك إهت كلو وادا بكلوا كذا بدر ده خبل أمانت شجارة ميرا وردي أقوله بيا واپس ورقم او غریشتا خدا الله بیا مته پتا چبای تو بو باس ربا تیر غفور رقیب دیر غفور رقیب ربا تب باپ کی یا الله تب ماف کی ما ماف کی الله او کی کی گتان حکشا حکشا السلام علیکم وعلیکم السلام السلام ورحمت الله وبرکاتہ مرچ کی خان زما دا رورم چرتا پما حکلنی دا تا پوس دا دنو کا دا پ جمعات کی گتی لگول لا کم را پما لا پ خودی پ خودی پ خودی یقینو کو پما کا دا غلا مان را کرے دا چا کر دا غلا رو زنو ہم تا پ خوا کی پتا وا ولا کی در دین خبر ہے میما سغلے کلا لا لا بغل پس منڈ وال پ کانڈر کی دام پنا وا دا مرنا ابیا پ دی رورم دی نی ما اندر ابا نی مرچ کی خان یقین کی یونر ابا نی دی کی مزالبا زما دا بټوینه باندې خلګي لګي پیسې والی خماوی پرې را لیکتي سم بشي یو نارو یو ورځ به هم خاصم شي خو تا غټ غلا تلیا سواچو زما ستاره دا امید رو نو دا خیر چا کړی چې تا نه کړی خو دې کې دې خبرې ما مرچکی خان هم سخت نه سخت سلام دلته وو چې زما احساس پیدا شي بیا غلا نه کوي وین دا غلا هم دا انجام نه دا سخت نه سخت سزا ورته نو دا غل خدا سزا نه چې دا یو لاس پته کاټه پیسې به ګډا در اغلا انجام نری ما تا پترا ما تا پترا چی در سو ما تر سو سزا ملاویگی در سو سزا تا ملاویگی در سوک دموند و دس او در تبلیغیان و نزان پتی داغی داگو انجام دی و دا اللہ بندانو تا تا پتا نلگی چی پا دی روجا کی نپل پا پر جودی و پرت پا ویا پر جودی او چا چی سلویخ روزی تکبیر اللہ سر مونگ کن اللہ پاک پی رزق پر آخا کی یو پا دی دنیا چی پا دی دنیا ما دی پی رزق پاک سلور پا آخا دنیا کی بی نمونه ورکا نمار نپس یا رجی بس دی پیران ما پی بیا بگا او سر تبلیغان نا پتی کی تبلیغ والا ورد ورد بلا کنی خوالو بی مکر دیگا یا اللہ یا اللہ تی پا حال بان خپل رحمو کرمو کی تو ولد نیک و هدایات ورکی آمین سم آمین